Baka. Baka. القوايب عدم اختتامته او عدم اخريته يا تمام بقوايب عدم اختتامته او عدم اخريته يا تمام تنترت الباقي وجود دي باك اللادة تنترت الباقي وجود دي باك اللادة ويبت الوجود دي خداي زوالي نستا هم أول ده هم آخر ملالي نستا دي وجود دي اختتام عدم بقى ده تلترت الباقي وجود دي باك الله ده ويبت الوجود دي خداي زوالي نستا هم أول ده هم آخر ملالي نستا هر چی دی په دی عالم کې پنا کېږي بل ذات دی الله بهلا کېږي هر چی دی په دی عالم کې پنا کېږي بل ذات دی الله بهلا کېږي يبقى وجه ربك دي خداي كلام دا تيل ور اوچت علي عظمة ونام دا يبقى وجه ربك دي خداي كلام دا تيل ور اوچت علي عظمة ونام دا تشريح بقا دی وجود عدم اختتام او عدم آخریت ته ویل کیږي چې کله هم ختمېده او آخر ونه لري بقا دی وجود عدم اختتام او عدم آخریت ته ویل کیږي چې کله هم ختمېده او آخر ونه لري دغه صفت هم په عقلي او نقلي دلایلو دغه صفت هم په عقلي او نقلي دلایلو الله تعالی جل علا شانه لره ثابت ده عقلي دلیل دا چې العیاذ بالله که څوک بقا ثابته ونه بولي نو الله تعالی لره اختتام دی وجود چې عدم ده جایز ګرځي حال دا ده چې جواز دی عدم دی حدوث مستلزم جوړیږي او که حادث شي او که حادث شی او که حادث سی نو قدم دی الله تعالی منتفی کی مگر دی قدم صفت په مخ کې سبق کې عقلا او نقلا الله تعالی جل علی شانه لره ثابت کړای شو چې الله تعالی جل علی شانه قدیم او قدم واجب او وجوب دی قدم خپل حدوث منتفی او محوکی او دی حدوث انتفاع خپل اختتام دی وجود منتفی کی کله چې اختتام دی وجود منتفی سو نو دی هغه ضد او نقیز چې بقا ده حتما الله تعالی لره ثابتی نو ځکه د بقا صفت الله تعالی جل علا شانه لره واجب او ثابت ده
لکه چې عربان یو کلیه قاعده لري او وای كل ما ثبت قدمه استحال عدمه. دی هر شی چې قدم ثابت شي عدم یې محال ګرځي. او نقلی د دلائل په بقا د الله تعالی جل علا شانه کې چې اقدس او واجب لذاته وجود ده جل جلاله هیڅ انتها نه قبلي او نه کوم اختتام او تغییرات لري. دا لاندې مبارک آیاتونه دي. قال سبحانه وتعالى وهو الأول والآخر. آخر هم دغ عدم اختتام توي هم دارنگ الله جل جلاله فرمائي. قال سبحانه وتعالى وهو الأول والآخر. آخر هم دغ عدم اختتام توي هم دارنگ الله جل جلاله بذلك فرمائي كل من عليها فان ويبقى رب وجه كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. سورة الرحمن آية شپگوستم جز وویستم پښتو. په بل ځای کې فرمایي كل شيء هالك الا وجهه. سورة قصص آیت اته چوم جز شلم. كل شيء هالك الا وجهه. سورة قصص آیت اتا چاوم جز شلم. دلت دی وجه څخه ذات مراد ده. دلت دی وجه څخه ذات مراد ده.